په اسخاکوټ او خوشه علاقو کې د تیزو هواګانو سره باران شروع شوی دی او د باران لوجې موسم خوشګوار شوی دی او د خلکو په مخونو خنداګانې راغلی دي. په اسخاکوټ کې د باران سره چلیدونکې هواګانې یخې دي چې ورسره موسم یخ شوی دی. یاد دی وی چې په اسخاکوټ او خوشه علاقو کې د باران ډېرې ورځې د سوکړې نه پښ شوی دی. د موسمیاتو د ماهرانو وینا ده چې د باران سلسله به وقفې په وقفې سره جاری وي، ولې بل طرف ته زمینداران دا باران د فصلونو دپاره فایده مند ګرځوي.